گرانو کتون کا سلام علیکم زتا استنن دل گڑب گڑ بارہ کی وے ما دا یو غو خ خولن کے خون خار تنا ور دے دے د سپو د ذات سرا تعلق ساتی د دوی خاندان یو زے وسیگی پدی وخت کے پ دنیا کے د دوی سلور قسمنا موجود دی هغه یو ته داغدار وی یو ته داریدار وی یو ته بورا وی یو ته بټ بیډیا وی پاکستان کې بټ بیډیا ډېر زیات دی دوی د ازمرو په شان په منظم انداز کې یو ځای ګرځي او یو ځای اوسي د لګړ بګړ غاښونه ډېر زیات تیز دي د چې هر څومره طاقتور څاروي ته خوله ور واچوي نو څرمنې شلولي په دغه وجه باندې ښکار ډېر په اسانه باندې کوي دی ډېر زیات هوښیار هم دی د دوی د قبیلې په شکل کې اوسي او د دوی قبیله د لسو نه واله د سلو پورې قبیلې دوی په شپږ کیلومتره کې د یو بل سره نږدې نږدې پاتې کیږي د دوی حس چې کوم دی دا ډېر زیات تیز دی حس چټي حس چې ورته وایي دی چې ځناور ته وګوري نو ته پته ولګي چې د ښکار کولی شم د دې ښکار نه شم کولی لکه کم کمزورې ځناور چې د ده نه ویرېږي نو دوی ته را پته ولګي چې موږ ته د ده ښکار اسان دی دوی د هغې ځناور ښکار ټول په شریکه کوي او ډېر په اسانه باندې ځناور ماتوي دی د انسان د خندا په شان دی اوازونه کوي خوفناک آوازونه کوي دی خپل ښکار په جمدونی جمدونی خوري لکه کم څاروی چې دی مات کی نو وژني نه په جمدونی ته غوښې شوکوي او خوري دی مردار هم خوري د نورو پاتې شوی ښکار چې کوم دی هم دی خوري بعضې وخت دوی دونه په منظم انداز کې چې د ازمري ښکار هم کوي دا یو ډېر خونخوار ځناور دی او په ګروپ په شکل کې دوی ښکار کوي د دوی باره کې دا مشهوره ده چې دوی یو ځای اوسیږي که ستاسو زما دا ویډیو خوښوئ نو زما دا چینل سبسکرایب کړئ بار بار به تاسو ته زما ویډیوګانې راځي او تاسو ته به ترې معلومات حاصلیږي زه به ټیم په ټیم تاسو لا د مختلفو ځناورو معلومات تر کوم تاسو ته مزه اخلئ والسلام.